بس هغه سوله نو ته نو راوستا راته چې هغه څه کوئی سودا کوي سوله सही है, ये भी सही है. सही. चलो गुजारा करेगा इंशाल्लाह ताला. सही ना. इंशाल्लाह सही हो जाएगा. ये इमरान भाई ये गिलास उठाना है इधर से. बस ग्रीस ले आओ. दो ग्रीस दो जरा. یو کروڑ یو باقی دی ग्रीस दे दो. लगा ثانيه بیا خرڅ کو نه سی واپس نه سی خرڅ کو دغه لسی بچاو دا چاو دې چې کوته وا خانواز د اطلاع نیوالو دې دا وکړي چې خانواز لارې نه ماتوي او لارې ګوتل ده چې ځاو فلوس راي وقبل یو फ्लेवर दे. او نو ځله یې خانواز او د اطلاع ډول دی دا او وخت د اطلاع مسلمان سم درازو تر ولاس کسان مستقل دی بعدين لارې خرڅ کړی چې 411 ولا ورشت دوه کار تا ګوره په 21 لاک 24 لاک او دې څلور میاشتې پس 39 لاک ورسېږي او بس هیڅ هم نه ورته وي چې دا څورته وي چې خرڅ کړي 45 لاک کار وای ته اوس یو ورته تاسو کار دا بد نیت یو دا कितना मोटा है ولكن عندي زاغة زي خلق يعني كل سنة اللي فري بخيا في يدي وبيع يبل كمان معين انسان خبره معين طول الوالد هذا يقول انا روالي مزوان شو كوره انا كيما جي باډا کا دیرا کې ناس کې خاو نه پوهه کې کنه لیا مثال خچا سره نه وکړه پټو متواله چا ملاج بګریوان کې راول د مفاد د کې نه بیا بیا څه هو وسنه ما چې وسنه بیا دوری نشته الله टामी तो काबले लेके دا اوس خو تورې ګټې راغلي دي هغه ټیپ کې نه وي دا خو تورو ګټو کې وي بس ګټې متې سرې دي او نور هر څه د ګټې دي حي على الصلاة حي على الفلاح
ګیریا ګورې ګیریا کولاو کړه وګیر کې څه نشته ځکه چې معلوم دی راته او سوات لپاره روان به په یو وخت نه خو بیا بله لاره چې زموږ سره बंद कर